chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی انډسټریل اپلیکیشن اف انزایم. د انزایم به انډسټریل اپلیکیشن وایو. څه به وایو؟ انډسټریل اپلیکیشن اف انزایم، یعنی د انزایم په انډسټري کې څه رول دی هغه رول به وایو، هغه اپلیکیشن به وایو. باقي کې اولنی نمبر په دې بوک کې لیکلی بایولوژیکل ډیټرجنټ یې لیکلی. بایولوژیکل ډیټرجنټ، بایولوژیکل خو تاسو پیژنئ. ډیټرجنټ اصل کې ویلی کېږي سرپ ته ویلی کېږي، هر هغه دغه ته ویلی کېږي، کیمیکل ته ویلی کېږي چې کوم زموږ سره په کلیننس کې په صفایۍ کې څه ورکوي، هیلپ ورکوي، هغې ته ډیټرجنټ ویلی کېږي. لکه فار ایگزامپل دلته به موږ واخلو سرپ به واخلو، د خبرې یاد سره. د دې په پریپریشن کې انزایم څه کې یوز کیږي. خو امپورټنت خبره یا ساتئ، زموږ سره انزایم چې کوم دی دا مینلی چې کوم دی دا اخیستلی کیږي د پلانټس او د انیمل نه، خو مین چې موږ کوم انزایم یوز کوو نو هغه زموږ سره د چا نه، د بیکټیریا او د پنجې د دې نه حاصلیږي. نو د پلانټس او د انیمل نه انزایم هم حاصلیږي، دا خبره یاد ساتئ. خو انزایم به زموږ سره ایکسټریملی سپیسیفیک وي، داسې به نه وي چې یو فنکشن کوي هغه انزایم به هر یو فنکشن کولی شي. نه، د هر یو فنکشن دپاره، د هر یو ورکینګ دپاره به انزایم یو سپیسیفیک وي، دا یاد ساتئ. نو بایولوژیکل ډیټرجنټ هم تیرا مخکې کو. protease, lipases, proteases, lipases, amylases, cellulases دا زمونږ سره انزایم دي چې دا مونږ کله are added to detergent، چې کله دا مونږ add کو detergent ته. detergent خو ما تاسو ته ویلو چې زمونږ سره صابون شو، سرپ ته دې ته detergent ویلی کېږي. هر هغه کیمیکل چې هغه د چا دپاره یوز کېږي، د صفایي دپاره یوز کېږي. نو چې دا کله مونږ ایډ کوو نو څه چل کوو؟ to break، دا بریک کوي. څه بریک کوي؟ یا to remove، دا ریموف کوي. څه شی؟ ډرټ یا ډیټ اینڈ سټین. زمونږ سره چې کوم پلام کلوتھز، چې کوم زمونږ سره ګنده کپړې وي هغه ګنده شوي وي، هغه په څه باندې؟ په رنګ باندې، په کلر باندې ګنده شوي وي، یا زمونږ سره داسې ګنده شوي او موږ ورته دا انزایم ور واچوو نو دغه انزایم چې کوم دی دا څه جلبه کوي؟ د دې نه به دا ګندوالی دا به څه کوي؟ دا به ریموف کوي او د دې په دې منځ کې چې کوم باونډ دی دا د دې به څه کوي؟ د دې به ختمه کوي، د دې به بریکینګ کوي. دا خبره یاد ساتئ. They also digest fats, oil, grease, stain. زمونږ سره چې کله ستاسو سره د فیټس نه یا د آیل نه یا د ګریس نه په کپړو باندې کم داغ ولګي، کمه ګندګي ولګي او کپړې چې کوم دی بیا نه صفا کېږي نو دا انزایم څه چل کوي؟ دا هم دا سیزونه ډایجسټ کوي چې کوم په کپړو پسې ونښلي او بیا دغه کپړې چې کوم دی څه وي د دغې داغونه نه څه کوي؟ صفا کوي. دا خبره یاد ساتئ. مقصد دا دی د کپړو نه دغه داغونه څه کوي؟ دا ریموف کوي. اولنی نمبر بایولوژیکل ډیټرجنټ کې زموږ سره څه د دې اپلیکیشن د انزایم اپلیکیشن هغه انزایم زموږ سره ده. دویم نمبر زموږ سره فروټ چې کوم انډسټري نه، چې په کوم انډسټري کې زموږ سره څه جوړیږي؟ فروټ جوس. د فروټ نه چې کوم جوس جوړیږي، اوس د هغې انډسټري باندې بحث کوو چې هلته زموږ سره څه چل کېږي. نو امپورټنټ خبره یاد ساتئ چې زموږ سره دغه چې کوم دی انزایم چې کوم دی یوز ټو انکریز جوس ییلډ، دا زموږ سره څه چل کوي چې کوم انډسټري کې موږ د فروټ نه جوس تیارو نو د دې ییلډ څه کوي؟ د دې پیداوار څه کوي؟ په دې کې انکریزمنټ راولي. څه پکې راولي؟ انکریزمنٹ راولي. ها، بیا زموږ سره سره پکټینیزز از یوز ان فروټ مینوفیکچرینګ. پکټینیزز دا زموږ سره یو انزایم دی، دا یوز کیږي په څه کې؟ په فروټ چې کوم مینوفیکچرینګ ټو بریک ډاون پکټین. ګوره چې کله موږ زموږ سره د فروټ چې کوم یوز فروټ مینوفیکچرینګ از یوز فروټ جوس، دلته ورسره جوس ولیکئ. چې کله موږ د فروټ چې کوم جوس دغه کوو څه کوو؟ فروټ چې کوم موږ جوس تیارو څه تیارو؟ جوس تیارو. دا خبره یاد ساتئ. نو چې جوس تیارو د دې مینوفیکچرینګ کوو نو څه چل کوي؟ په دې کې زموږ سره یو کمپاونډ دی، هغه کمپاونډ ته ویلی کېږي پکټین، سیلولوز یا هیموسیلولوز چې کوم دی دا زموږ سره څه وي؟ په دې کې موجود وي. څه وي؟ په دې کې موجود وي. نو چې په دې کې موجود وي نو په دې کې دا پکټینیز دا زموږ سره یو انزایم دی، دا څه چل کوي؟ د دې پکټین چې کوم دی د دې بریکینګ کوي. ولې؟ چې زموږ سره دغه چې کوم دی دا دغه چې کوم دی دا اصل کې دا خو دغه دی
دا خو کاربوهایډریټ سي او پولیسیکراید دي نو موږ وایو چې د دې بریکینګ وشي چې بریکینګ وشي نو زموږ سره دا جوس چې کوم دی دا لیس ویسک شي او موږ له پروډکټ ډیر راکړي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو ها دلته چې بیا کوم سلولوز دغه کېږي د هغې لپاره به سلولیز چې کوم انزایم دی د هغه د بریکینګ دپاره به یوز کېږي چې زموږ سره جوس چې کوم دی هغه لیس ویکس کې شي یا هیموسلولوز چې کوم دی د هغې دپاره هیموسلولیز چې کوم انزایم دی هغه یوز کېږي چې څه وکړي د دې په دې منځ کې کمپاونډ دی هغه بریک کړي او زموږ سره جوس چې کوم دی هغه لیس ویسکس شي دا خبره یاد ساتئ زموږ سره جوس پروډکشن څه شي هغه زموږ سره سیوا شي زموږ سره سلولوز and hemicellulose are used to break cell wall ما خو تاسو ته دا ویلو چې سلولوز چې کوم دی دا یا هیموسلولوز په دې کې سلولیز چې کوم انزایم دی هیموسلولیز چې کوم انزایم دی دا یوز کیږي د سره لپاره دا یوز کیږي چې څه کی بریک کی سیل وال د سره لپاره فار افیشنت لیکوفیکشن چې زموږ سره د دې ځای کې چې کوم ویسکاسټي ده په دې ځای کې چې کوم سیل وال کوم بانډ هغه بریک کی او دا غي بریکینګ وشي چې زموږ سره دغه چې کوم دی د لیکوفیکشن ته کنورټ شي لیکوډ ته کنورټ شي لیکوفیکشن موږ څه ته وایو دا یو پروسس دی چې په دې پروسس باندې موږ څه کوو لیکوډ ته څه اړو نو دا زموږ سره جوس چې کوم دی په دې کې ټینګوالی سیوانی نو د دې د وجې نه موږ سلولیز او هیموسلولیز یوز کوو چې دا څه شي د دې سیل وال بریک ډاون وشي او موږ ته مور سره شي مور جوس چې کوم دی په هغې کې فلوی چې یا یو فلوی سیوا شي څه سیوا شي فلوی سیوا شي دا خبره یاد ساتئ بل زموږ سره پروټیز یا الفا ایمایلیز یا بلوټا گلوکینز سلولیز are used for the preparation of alcoholic beverage زمون سره دا انزایم چې کوم دی پروټیز چې کوم انزایم دی الفا ایمایلیز یا بیٹا گلوکینز او زمون سره سلولیز دا انزایم چې کوم دی دا یوز کیږي سره پر preparation of alcoholic beverage چې کوم الکوهولیک مقصد دا چا طرف ته اشاره ده شرابو طرف ته اشاره ده د پریپریشن اف شراب چې کوم پریپریشن دی په دې کې هم یوز کی نو د شراب کم دی زمون سره بیر دی وینز دی واین دی ټیک شو او د دې سره برینډي شو او زمون سره څه شو ویسکی شو ګوره دا خبره بیر زمون سره غنمونه چې کم دغه جوړي واینز دا ټول سری دا ټول زمون سره الکوهل دی دا زمون سره شراب زی خدا نمونه دی لکه فار ایگزامپل هغه بیر چې کم دی د حاصلېږي د ګرین نه د غنمو نه حاصلېږي دا حاصلېږي د انګور نه گریپس نه حاصلېږي نو د دې د وجې نه دا نوم یې مله هم جدا جدا ورکړی نو دا ټول زمون سره سری دا زمون سره الکوهل دی دا خبره یاد ساتئ نو امپورټنت خبره زموږ سره دا نه چې په فروټ چې کوم جوس دی په دې کې هم زموږ سره یو امپورټنت رول لري څوک پکې رول لري انزایم پکې رول لري دا خبره یاد ساتئ د دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ واخلئ زه دا سایډ ایکسپلین کوم ټیک شو ها بیا زموږ سره تړون زموږ سره سره تړون زموږ سره دی پروډکشن اف الکوهول پروډکشن اف ایتانول دا سیټ لګنخ کاری نو زرا کیمرا دې سیټ کوم پروډکشن اف ایتانول دی ایتانول ته ایتایل الکوهول هم ویل کی د ایتانول پروډکشن منګه کو ایتانول دا سپیسیفیک دا شراب ته ویل کی دا خبره یا ساته ٹھیک شو نو زمون سره فار ایگزامپل سٹارچ ته سنه سٹارچ ته سٹارچ کو تاسو ته پته راځي دا زمون سره پولیسیکراید ته کاربوهایډریټ ته په دې باندې ډایستریز دا یو انزایم دی دا په اکشن وکي چې کله په دا اکشن وکي د دې به بریکینګ وشي نو دا سٹارچ به بریک شي چا ته به کنورټ شي مالټوز ته به کنورټ شي چا ته به کنورټ شي مالټوز ته به کنورټ شي دا مالټوز زمون سره څوک دی دا هم زمون سره یو کاربوهایډریټ دی ٹھیک شو په دې مالټوز باندې با فردر یو انزایم اکشن کوي هغه انزایم ته مالټیز انزایم ویل کی دغه مالټیز انزایم دا مالټوز به کنورټ کوي چاته به کنورټ کوي ګلوکوز ته به کنورټ کوي چاته به کنورټ کوي ګلوکوز ته به کنورټ کوي دا خبره یاد ساتئ د ګلوکوز نه بعد بیا یو بل انزایم یوز کیږي هغه ته موږ زایمیز انزایم وایو دغه انزایم څه جوړ بکوي د دې را سټرکچر د دې به بریک ډاون کوي سبا کوي د دې به بریکینګ کوي او د دې نه به څه کوي د دې ګلوکوز نه بعد دا کنورټ کوي چاته به کنورټ کوي ایتانول یا د ایتایل الکوهول ویل کی دا فارمولا او دا فارمولا یو شان دی دا خبره یا سره نو زمون سره پروډکشن اف الکوهول ان د پریزنس اف انزایم نو هغه زمون سره داسې کیږي دا خبره یاد ساتئ بیا زمون سره 4 نمبر زمون سره های فرکټوز سیرپ زمون سره های فرکټوز سیرپ ګوره دا خبره یاد ساتئ زمون سره فرکټوز چې کم دی دا زمون سره سویټ انټیس چې ډیر زیات سویټ دی د سکروز نه تقریبا 70 ټایم چې کم دی دا ډیر زیات سویټ دی 70 ټایم ډیر زیات خوږ دی لکه فار ایگزامپل موږ چې 1 ګرام سکروز راوخلو 1 ګرام فرکټوز راوخلو فرکټوز موږ 100 ګرام راوخلو 1 جی ایم راوخلو ګرام راوخلو دا به ایکوال وی دا به ایکوال وی د 500 جی ایم د چا
د سکروز ګوره دا خبره یا ساتئ چې د څه به ایکول وي سکروز د سویټنس ګوره ها د خوږوالي ګوره د ویټ نه د خوږوالي نو مقصد دا دی موږ دا فرکټوز زیات د ماشومانو چې کوم سیرپ دي کوم شربتونه دي په هغې کې موږ دا څه کوو دا یوز کوو دا ولې موږ یوز کوو دا د دې لپاره یوز کوو چې دا ماشومان چې کوم دي دا څه وخوري دا کومه دوايي چې راغله دا کوم سیرپ چې کوم دي دا په مینا باندې وخوري نو دې پریپریشن څنګه کیږي دا خبره یاسته دی د چا د فرکټوز ها ګرین څه ته وایي دانې ته ویلی شي د دې به موږ میلډ وکړو دا به موږ د دې ګرینډینګ وکړو سبوکو پاوډر پام ته به کنورټ کو چې پاوډر پام ته کنورټ کو او ورسره ایمایلیز چې کوم انزایم دی دا ورسره اډ کو نو دا به کنورټ کیږي سټارچ سلری ته به کنورټ کیږي څه ته به کنورټ کیږي سلری ته به کنورټ کیږي مقصد موږ چې ورته کیچړ وایو خټې چې ورته موږ وایو داسې لیکوډ فارم ته به کنورټ شي ټیک شو فردر به څه چل کیږي فردر به کیږي کنورژن اف ګلیکوز دا ګلیکوز چې کوم نه دا به زموږ سره اوس کیږي کنورټ کیږي څه ته کنورټ کیږي دا ګلیکوز به کنورټ کیږي فرکټوز ته او په دې کې یو انزایم یوز کیږي دا خبره یا ساتئ چې ګرین به کنورټ کیږي ګلیکوز دا پوینټ یا ساتئ په دې کې یو انزایم یوز کیږي چې ګلیکوز او فرکټوز دا خو زموږ سره سره د دې مالیکولر فارمولا سیم دا مالیکولر فارمولا سره C6H12O6 دا فارمولا دا خبره یا ساتئ دا فارمولا دا د ګلیکوز هم ده د فرکټوز هم ده نو په دې کې به ګلیکوز آیسومریز دا یو انزایم دی چې دا به یوز کیږي او په دې کې به د دې څه کې فنکشنل ګروپ په ګلیکوز کې الډوزس فنکشنل ګروپ موجود دی دا به کنورټ کی فرکټوز ته یعنی فرکټوز ته به کنورټ کی او په فرکټوز کې الډیهاید فنکشنل ګروپ موجود دی مقصد د دې دا نه چې دا دواړه د یو بل آیسومریزم دي نو ځکه په دې کې ګلیکوز آیسومریز انزایم څه کیږي یوز کیږي او دا فرکټوز چې کوم نه دا فردر په سویټنس کې یوز کی ولې ځکه که خیال هم چېرته کړی وي په دې آیس کریم کې چې را کوم څه یوز کېږي د خوږوالي لپاره هغې ته شکرین ویلی کېږي نو هغه مینلی زموږ سره څوک دی هغه مینلی زموږ سره فرکټوز دی دا خبره مایند کې یوز کوي ولې دا مور سویټنس دی دا ډېر زیات سویټر دی ډېر زیات خوږ دی نو د دې د وجې نه موږ دا وایو چې خوږوالی موږ له ډېر راکړي او کم هم یوز شي دا خبره یاسته ده بل زموږ سره لیدر چې کوم انډسټري ده لیدر خو پیژنې چمړې ته ویلی کېږي څه ته ویلی کېږي چمړې ته یو لیدر زګ ته ویلی کېږي خو دا چا طرف ته اشاره چمړې طرف ته اشاره دا خبره یاد ساتئ لیدر انډسټري کې هم یوز کېږي لیدر انډسټري خو پیژنې که نه چې کومه زموږ سره چمړې والا کومه انډسټري ده په دې کې ولې یوز کېږي ګوره تاسو ته پته ده چې د چمړې نه ډفرنټ څه چپلې جوړې شوي دي څپلۍ ته جوړې شوي دي بوټان ته جوړې شوي دي بیګونه ته جوړ شوي دي نو د دې ډېر امپارټنټ رول دی د چا زموږ سره لیدر انډسټري کې د انزایم ډېر امپارټنټ رول دی دا خبره یاد ساتئ نو انزایم آر یوز ډیورینګ ساکینګ ساکینګ څه ته ویلی شي لوندوالی ته ویلی شي څه ته ویلی شي لوندوالی ته ویلی شي ټیک شو نو انزایم یوز کېږي د چا لپاره د ساکینګ دپاره د څه لپاره یوز کېږي ساکینګ د چا د لیدر د ساکینګ دپاره ښه ډي څه یوز کېږي ډي هیرنګ هیر څه ته وایي ویښتو ته وایي چې کله زموږ سره ډي ریمول د هیر د ریموف کېدو دپاره که خیال موږ وکړو چمړه چې کوم ده په چمړې باندې ویښتې که نه د دې د ریمول لپاره انزایم یوز کړي یا ډایینګ آف لیدر لا د کلر ورکولو دپاره که فرض که موږ وګورو څپلۍ شي چپلو شي په ډیفرنټ کلر کې موږ ته میلاویږي نو ډایینګ دپاره هم څه کېږي یوز کېږي موږ انزایم خبره کوو دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو پروټیز دا زموږ سره یو انزایم دی آر یوز ټو ریموف چې دا ریموف کوي څه هیر فرام د هایډز هایډز دلته چا ته ویلی کېږي چمړې ته ویلی کېږي چا ته ویلی کېږي چمړې ته دا پروټیز داسې یو انزایم دی چې دا د چمړې نه څه ریموف کوي هیر ویښته ریموف کوي دا پوینټ هم یاد ساتئ ټیک شو ها بل زموږ سره پینکریاټیک دا یو بل انزایم دی په پینکریاټیک جوس کې موجود دی ټیک شو ها دا زموږ سره یو بل انزایم دی دا انزایم څه کوي آر یوز کېږي to increase کی softness څه شي of hide د hide د چمړې چې کوم سافټوالی دی هغه موږ په پینکریاټیک چې کوم انزایم دی په دې باندې په دې کې موږ سافټوالی راولو لکه فار ایگزامپل بعضې بوټان وي بعضې څپلۍ وي بعضې چپل وي یا بیګونه وي یا پرس وي چې د چمړې نه جوړ وي هغه سافټ فولي وي په هغې کې موږ یو انزایم یوز کړی چې هغې ته پینکریاټیک انزایم ویلی کېږي دا د چمړې له سافټنس ورکوي سافټوالی ورکوي دا پوینټ یاد ساتئ دی زموږ سره یو بل اپلیکیشن شو 6 نمبر اپلیکیشن زموږ سره څه په فوډ کې په فوډ انډسټري کې د دې هم یو امپارټنټ رول دی لکه فار ایگزامپل زموږ سره انزایم کم کېدلی شي ایمایلیز انزایم لیکټیز انزایم سیلولیز انزایم دا زموږ سره کېدلی شي یوز فار بریکینګ آف کمپلیکس شوګر زموږ سره چې کوم کمپلیکس سری کمپلیکس شوګر دی لکه فار ایگزامپل
زموږ سره کاربوهایډریټ کې پولیسیکراید دي دغه پولیسیکراید چې کوم دي نو دا زموږ سره سری د دې د بریکینګ لپاره یوز کی یا فار ایگزامپل زموږ سره اولیګوسیکراید دي د دې د بریکینګ لپاره سکی د دې د بریکینګ چې کوم کمپلیکس دي د دې د بریکینګ لپاره یوز کی چې بریکینګ لپاره یوز کیږي لکه فار ایگزامپل زه وایم چې دا موږ لپاره کوي سو ګلوکوز برا کوي سبرا کوي ګلوکوز برا کوي یا به موږ لپاره کوي سره کوي فرکټوز را کوي او تاسو ته پته را چې فرکټوز بیا زموږ سره ډیفرنٹ کوم سویټنس دی په هغه کې زموږ سره یوز کیږي نو د دې د وجه نه زموږ سره چې کوم کمپلیکس شوګر دی نو هغه موږ کنورټ کو ستا موږ کنورټ کو سیمپل چې کوم شوګر دی مانوسیکراید ته موږ کنورټ کو د څه د وجه نه د دې د وجه نه چې فردر دا موږ په استعمال باندې راولو دا خبره یاد سره بل زموږ سره لایپیز یو بل انزایم دی چې دا څه چل کوي دا د لیپید بریکینګ کوي څه کوي د لیپید بریکینګ کوي چې د لیپید بریکینګ کوي د لیپید به کنورټ کوي څه ته به کنورټ کوي ګلایسرول ته به کنورټ کوي او فیټي اسید ته به کنورټ کوي بیا د دې ګلایسرول او د فیټي اسید فردر زموږ سره سره یوزز هم زموږ سره ډیر شته نو دا زموږ سره سو فود انډستری نو فود انډستری کې زموږ سره دا کار کوي دا خبره یاد ساتئ زموږ سره ګلایسرول او فیټي اسید به په ډیفرنٹ سیزونو کې هم یوز کی دا خبره یاد ساتئ لاست نمبر زموږ سره پیپر انډستری ټیک شو پیپر انډستری کې اوس موږ ګورو چې آیا زموږ سره انزایم چې کم دی هغه انډستری چې په کم انډستری کې پیپر تیاریږي هغه کې هم یوز کیږي لکه فار ایگزامپل امایلیز یو انزایم دی امایلیزز زاینالیزز دا یو انزایم دی لایپیزز یو انزایم دی لیکونیز دا زموږ سره څه لیکوزز دا زموږ سره یو بل انزایم دی بل زموږ سره لیګنیزز دا یو بل انزایم دی یوز ټو لوور ویسکاسټي چې دا زموږ سره څه کی ویسکاسټي کم کی موږ ته دا پته نه چې پیپر چې کوم نه دا رسنه جوړیږي دا جوړیږي د پلانټس نه جوړیږي اصل کې پیپر چې کوم دی زموږ سره سلولوز دی دا خبره یا ساتي د لرګي نه جوړیږي نو دا انزایم چې کوم دی دا یوز کیږي د سره لپاره چې د دې دغه چې پیپر چې کوم دی د دې ویسکاسټي کم وي دا خبره یا ساتي بل زموږ سره د سره لپاره یوز کیږي ها ریموو کلر چې کلر ریموو کی دا ګوره زموږ سره پیپر زیات کلر سره وایټ کلر دی نو د لرګي چې کوم کلر خو په ډیفرنٹ کلر کې وی کنه ټیک شو نو زموږ سره دا څه کوي چې کلر ریموو کی دا انزایم د دې لپاره هم یوز کیږي بل زموږ سره څه کوي سموثي فایبر چې زموږ سره دا کم لرګي دی دا سموثي کی موږ په دې دغه باندې لیکل کو په دې پیپر باندې چې په دې باندې پنسل بل پوینټ دا انخلینه دا سموثي کی دا هموار کی ټیک شو ها انکریز او انکریز کی واټر ډرینیج یعنی په دې کې چې د واټر کم دغه بیلنس دی واټر بیلنس وساتي که فرض کا سیواوی نو دا واټر د سکی دا ریموو کی دا خبره یا ساته ان کوټینګ اف پیپر او د پیپر زمون سره سو کی د پیپر زمون سره په صحیح طریقه باندې کوټینګ وکي نو دا خبره یا ساته دا زمون سره د دینه میډیکل د دینه هټ کر بعد نور یوزز هم شته میډیکل یوزز هم شته خو named ma so 7 uses 7 application the cha application of enzyme for industrial application په ډیټیل باندې explain کړو